ನನ್ನ ಫಲಾರ ಬಾಂದೆ ರಾತ್ಲಮ್ಮ ಬೇಟ ಐತ ಪೈ ಮುಕ್ ಬರ ಬಾಂದೆ ರಾತೆ ರೀ ಇದಮ್ ಮುಕ್ ಬರ ಕಿ ಮೂಲಿದಲ್ ಚಿ ಓ ಮಾಶುಮ ಗುಡೈ ಲಗ್ಯಾದ ದ ಖಪಲ್ ಪ್ಲಾರ್ ಜಾನ್ ದ ಖಬರ್ ಸಫಾಯಿ ಕೈ ಖಬರ್ ನ ಜಂಗ್ಲ ಥಾವ ವಾಗ ಜಂಗ್ಲ ಕಿ ದನನ ಮೌಲಿದಲ್ ಜಾಗೆ ಸರ ಜಾರು ವರ್ ಸರದ ಓ ಅವಲಿ ಖಪಾಕ್ ಸಫಾ ಜಾರು ಪೋ ದ ಪ್ಲಾರ್ ಖಬರ್ ಶಾವು ಖಾದ ಜಂಗ್ಲಿ ದನನ ಜಕಂ ಜೇವ್ ಅಗೇನ ಪಸಿ ಪಕಿ نور خاور په واچو لکم ځکه چې خاور اتنه او باران وړي وو وو وړي وو او خای صفا کو خسته یو کو د پلار جان قبر خاوري او به یو هار هم واچو کتا سو ګورې زمونږ په پښتنو په ټوله نه کې د اختر د پاره خلک د کورونو صفای په مختلف شکل کې کوي یا خو ورله چونې ورکوي یا ورله رنګونه ورکوي یا که ور لږ شان یو څلوېښت ډېر څلوېښت کاله شاته لاړ شو نو مخکې به خلکو نیچرل د خاورې هغه شوکانې یا سره خاوره په کور صفایي بهپې کوله کور به پې ښایسته کوو د اختر دپاره نو خلک په کورونو کې دغه مختلف قسمه صفایې نه کوي د اختر دپاره تر چټۍ پورې او ډېرې صفایې نه کوي مختلف خو یو ماشومه ګوډۍ یتیمه ګوډۍ د فلار د قبر صفایي کوي یو ریکویسٹ درنه کوم ټولو کتونکو نه او هغه دا چې خپل شاوخوا چاپیرچل کې د خپل یتیمانو سره که جنکې دی او که هلکان دي د هغوی سره پوره پوره مرسته وکړي زما یقین دی تاسو به پوره پوره مرسته ورسره کړې وي دغه روژه نیمه پاتې ده نو په دې کې به تاسو هغه دوه عمله خو کړې وي بلکې درې چې پیزار به مو هم اغیستې وي یتیمانو ته کپړې به مو ورته هم اغیستې وي او سرسایه به مو هم ورکړې وي خو یو ریکویسټ درنه کومه او هغه ده دا کومه ماشومه چې د پلار د قبر صفایي کوله نو چې کله پلار ژوندی وو او دغسې اختر به رالی نو نوي کپړې پیزار هر څه به یې واچول خو د اختر په ورځ باندې به ورته خپل پلار جان عیدي ورکوله روپۍ به یې ورته ورکولې خو پلار په مقبره کې پروت دی پلار د خاورو لاندې پروت دی پلار اخري آرامګاه ته تللی دی نو دغه ماشومې ته دغه یتیمې ته دغه ماشوم یتیم ته به څوک عیدي ورکوي دا ذمواري په موږ او تاسو پاتې شوې ده نو دغه اخري ریکویسټ چې د اختر په ورځ باندې په خپل کلي کې چې کم یتیمان دي هغوی ته عیدي ضرور ورکوي بامانه خدا.